هلو ویورز راځي چې زده کړو د دې وړو جملو مطلب په دې ویډیو کې چا چې چینل نری سبسکرایب کړي نو زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړي او ویډیو کمپلیټ وګوره سکور او وکټری مطلب دې بریالی کېدل صبح کول ګټل بریالی توب لاسته راوړل سکور ا ٹرائمف مطلب دې صبح کول بری مندل برلاسا کېدل سکور ا ٹرائمف سکور این ایڈوانٹیج مطلب دې نمره ګټل نمره ترلاسه کول یا ګول وهل ویورز سبسکرایب لایک اینڈ شیئر دس ویډیو